تشكل مارغريت تسوي شي داسي دي جي زم زب خپل ځان او پای کې برغ نه کوم اقا شان دیم ما سره چر زما الیکٹرک ویل چیئر شو نو زما په زندگی کې 30% مشکلات کمې راتلی شي دی باندې کار کو کنه بل غټه کوم زره والو اله کده طارق صاحب ها او ډیر چهر سشه خو بے فیض امشه بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو تاسو کته چې سودیس لګیاو ډرنګ کو لیکلی کول د سر په خپل وجود کې صرف یو خپدا او قدر منو دا خپا دا خپا چې صرف د وجود هغه یو اندام نه چې د صرف دې تکات دي په دې ټول وجود کې دا ما ته ګوډه یو خپ په خپل منزل ته رسي او دا غه وجه صدا ځکه چې د دې معشوم ددې ویژن دی ددې یو منزل چې د ټاکلې دی د بورسي ما په خوا ملکی اوسم د کچو د خرګوشغه منډه به مونږه مونږ ته په کتاب کې خولې چې دواړو ریس لګو اخر کوم کچو وګټله یعنی هغه وګټله خرګوشو به لاله کې خرګوش ډیر تیز خرګوش ډیر تیز خو دا راځه بزې بزې کرے دمه کول کله به یو لخته قتل کله بل لخته خو چې کما کچو وا نو هغه خپل منزل ته ورسکه چې هغه ته زبر د غزې ته رسم نغه د نورو فالتو سیزونو کې وخت نه ځای کو خپل منزل ته ورسېده په چا پرچر کې قدرمنو منګور بلا خلق په کرړو خلق په خپل اندامونو روغ دي خو هغه سره سوي جن نشتا ای سر سم منزل نشتا نو ځکه که بدن روغ هم دی نو چې چرته تک دی نه نو بس پځې ناستی دلته کې دا یو ماشوم چغه سره پرې ټول اندان کې صرف یو وخت پدا خدای په پدې ما ته غوړ خپل هم خپل منزل ترسي زکه چې دې بچی ته پته را چې زبر دا تر لاسه کم قدر مونږ دا وخت سودې اسلارالو ته پنځل لس کال ماشوم او دام شکر دې چې دا فخر دې د دیشنګر چې د سر یو ډیسیبیلیټی یو مازورتیا تړلې ده خو چې دا مازوري وې مونږ مال په دې خبره باندې لښته د غم راځي چې دا ته مازور ویل نه دی پکار ان شاء الله دا هم ستوري د اسمان شي زکه چې یو ویژن لري یو سوچ لري سو دیس از انګلیش ویا خیر جی لا تاسو ډیر ډیر شکریا تا کوم تاسو را یو زمنګ आवाज پاکستان عوام تر سوي دا راتوې سو دیس چې دا پیدا شي داسي او جی پیدا شي داسي او سبق وای او جی اتم کلاس سبق ویمو قران شریف ختم کړي صحیح دا څنګه رکشه چلے جی نورونه خو نه او جی دو خویندې مې دی یو ورور مې دی هغه څنګه دی په بدن روغ دی که ستا پشن هغه روغ دی جی او جی سو دې صدارا ته وایې چې سکول ته چې زین سوق دی بوزي جو او جی پاپا مې رښتیا کې بوزي ال ته ستا په سکول کې ستا لپاره ارینجمنت ستا کوم داس په یو مکورسې نه سي د سکول غډې سکونه کورسې غډې دغې نو ارینجمنت دل کړې سکول والا کنه نه جی زما خپل چیرې دی پای کې کنه او جی د سکول مرګري ته سوي چې داسې دی جی زه په خپل ځان او پای کې برغ نه کوم اقا شان دی ما سره دا راته وایي چې ته خو به ټوله سکورې نه نو څنګه دا سوچ راغې څنګه دا کده دونه همت راغې څومره کده نه حوصله راړه چې زه به لیکلم کوم زه به په کار هم کوم زه به سبق هم مونږ خو اکثر ګورو کنه په لاسونو په دغه خرو تا ته وایي چې راکا بلکې باقاعده ولا فوټو سټیټ دا پلاسٹک کوټنګ ورخي جوړي یعنی دا انټرنیشنل خیر مارانی چې په پخو کاغذونو ځانته سرټیفیکیټ او درولي چې مالو په پیسې راکې ها نو دې حالت ته چې ګورې نو تاسو سوچ راغی چې بس جی لاول بډیر خپکه دم دې اوس ور سره عادت شي او اوس مې لازم چې په دې باندې د الله تعالی شکر ادا کول پکاره
لکه ډیر خلک کوئی چاړهګانی سو ګونګانی زه داغې نه ډیر خیمه تعلیم کول شم ډیر داسې چغی نه د پخپل ځان نه په جهان کې د او دس چار دام شي ما مور بلا لکه اکثر کور کې نه نو دا شانتی مونږ ټیمی د سکول ته تګ را تګ لکه دا پردې رشکل زما پاپا د کار وتیرې ما زما د لاسه او جی 24 گھنٹے ماتا ناستی بلا چې سکول ته زم نو بلې رشکی والا ماتا غاړه نه ایږي زما ضرورت چې کوم دی هغه ته دی د الیکټریک ویل چیر کچر زما الیکټریک ویل چیر وشو نو زما په زندگی کې 30% مشکلات کمې راتلی شي ها نو سودې خپل نمبر خو ته یاد دی کنه موبایل ساتي او جی زیرو 303-80-66-568 ہاں سو دے سدارا تو وے چھ چھ کمرونا کھوین دی کنا ناگی سرا ستا سے گپ شپ لے گئی تے تصویر آ وئی تا قابل کئی قابل اندی ہے ربل خال خزیمہ خیر خیر ہاں جی دیر خا اگی تے تصویر سے گپ شپم لگی کور کرے ماحول سی بی بی سرا داجی سرا رونو سر یہ ڈیر کھلے ماحول لے ہر روز ارے اڑ مہینے کی گئی بار وجہ سر بس کور کیا تھا چھ کونا بار تمہارا اڑ تنگی سب مرگری دشتا آو جی دا شتی دا سے دارا تو ہے چھ چرت تک واڑے کم زیر ٹاک لے دے دا چانا متاثر ہے سب جوڑے گی سنا جی زمان دا سوچ کل ز موٹیویشنل سپیکر جو شم دا دی دارې ته پیسې سیار سے راغوختې ما دلته ما ته ډېر سہولت دی د انګلیش لینګویج دلته کوم نو ټیوشن کلاسز علم د لکه سکالرشپ باندې دې اغسم او ما ته لکه 400 کې د دې نه خزې بل نه ملاوي دا ستا دن سودے سسیدی مطلب موٹیویشنل سپیکر خو پتہ جوړ شي خدا غیدہ پاره ډیر سخت محنت ای او ډیر مجاهده ای خو دارو سا پوره چې عمر پینزل لسکاله نو ماته لګی چې ان شاء الله ته خپل منزل ته ورسې چا پر چل ته چې ګوره کنه نو پای کم داسې سیزن چې تا متاثر ای جی نیو نیک ویو جی سکچ کم دی نیک ویو جی سکھ چکم دے آ جمع ڈل جی آگا تو گرم نما تر اخبل جان ڈھیر خخ کار شی لگا آگو پم دل سما خدا یا پم لگا غم نشتے آو موٹیویشن سپیکر آو جی تر اگلا متاثر آو جی تر چے دے یوخ پہ تا گور دین تو لکل وغیرہ ہر سو پتہ مانے تا کول شی آو جی ڈرائنگ پہ کول شم وختم پہ گومن زول شم خوراک پہ کول شم لکل ارس پہ کول شم وختم پہ گومز ہاؤ جی تیرے پار وڈے رگٹ گومز پک نہیں جی سمپل گومز والے کا نو میں تاریخ سے موسر خوجیب کی گومز تھا کنا اور کہ استاد نے تب اس کے فیصل سے بھی اجازت ہے گومز والے اور کو دے بنے کار کو کنا بل گٹ گومز رہو والے علی کا تاریخ سے ہاں او ڈیر ڈیر خا ماشاءاللہ ماشاءاللہ دارا تو وای چې فیشن کې رسخه خو هي پجامو کې جی دې سره شوق نشته دومره نشه دا غي وجه صدا جی بس اما ساده راو ساده ساده ارس قدر مون تاسو سودیس تو غره دا لاشنگر دا 400 دی اوسی دن کې دا ماشوم چې پاتم کې سبق وی پلار رکشا چلی ان شاء الله دې پروگرام کې بغه سرم تاسو دو وړي وړي خبرې کو ا دین علاوه د سر په ملا تړې کې فیصل سی آر صاحب چې دلته اکیډمی چلی په انګلیش کې ایم فل کړې دي ډېر خدا تر سړې دي او رښتیا خبر خدا چې داسې خلک په دې معاشره کې اگر خلق دی چیزا ہوتا اکثر وے مچے آر سشے خو بے فیض ہمشا ندی سڑی نیو فیض دے ندی سڑی نا فائدہ دا دے معاشرے تا او دا سے معاشوم تا دا پا کیڈی میں کیا تی مانان ہمش تا او تا دے نیولا اولنے ڈیسیبل معاشوم سو دے سم پا دے کیڈی میں کے دے انشاءاللہ آغی سر بم خبر ہے تیرے کو سو دے سا دا و خستا دا پروگرام چلی کی زبا کوشش دا کم مچے تالا پارا آغا ویل چیر رو وڈ چکم الیکٹرک وی صحیح دا کنا نو چاغرا شین شال لذیذ نو قدرمنو دی بد خپل مومنٹ لک سن سیوا کی دی کور بہار نہ روزی اور رشتہ خبر دا پلار با یار رکشا چلی او کدی بپا گئی
داسې معاشره ده چې دې کې داسې معذوري ځان ته ډېر ستغیرې وې راکاږي. ما ته پته لګي چې دې ماشوم ته بچا بدرت نه ویلې خو زموږ سترګې هم کله کله سم غشي شي. نو قدرمنو کوڅو قدرې دل غواړم دا داسې ماشوم دی چې دا دې به ډېر مخکې ځي او دا به ستوري د آسمان کېږي. د سر ولاړ د معاشرې هغه خدا ترس او هغه تکړه خلک دي چې په خپله مواړي چې د دې سیمې یو ماشوم که چېرته هغه خپل یو منزل ټاکلی دی چې خپل ځای ته ورسي. د سودیس په سترګو کې موږ ته هغه ټول سیزونه ښکاري کوم چې په یو ماشوم کې وي چې خپل ځای ته رسي. قدرمنو د دې معذورتیا نه باوجود هم دا ماشوم ډېر سکول شو. تاسو هم کتل شرم پکار دی هغه خلکو له چې هغې په خپلو لاسونو روغ دي او وي مالې راکا. دا وخت ستا دا جی هم ناست دی زه به سره دوه درې خبرو کوم. څنګه خیر دی جی؟ ٹھیک ٹھاک چلے آؤ جی. آؤ رشکا چلو مکھ میں ٹریکٹر چلو اس رشکا چلو مجھے آؤ جی. نو دد واشروم دد منڈے تڑے اگا بیوی کی کتے اجی زکو ما مکھ والا مور کولو درند نس والا زکو ما جی. آؤ جی تو خوب تو کور کے پاتے کی نو بس کور کے پاتے کی گمز کچے دد لاس سم مزدوری نہ شما کو کار لگا خراب دی جی. استاد رشکا کیسے گزار ٹکا پکی او بس ٹائم دے چ بس پاس کی گی بس. انسان پیدا پلار انتظار راشی اکثر منگسر پلاران جو انتظار کو معشوم پسنے کے روڑی نمنگ گرو امبارک واخل کنا طالب ام دئی خدے رئیس تھی هغه وخت دی سوي سب هغه وخت سد او قتل سد مې سوچ کچاره ته سووي کنه خورتا ویراشه بس کورتا ورلم بس وې دا ما شوم خدا شان دي بس ما به شکر دې زه په خوشاله يم. نو زمونګل ته رونه وې خپو ای وې چې لکه دا دا سه دا دا سه ما هم خیر دې بس زه په خوشاله يم. نو بس بي بي سوي بس الله پیدا کړو بس سينه وغه غین کو بس وي شکر خپل کار. اچھا خپه خو بوا کنه تمام خو خپه خپل خپلوان هم ډیر خپه اوس تاسو د ستا ګوري نه تا اوس خو ماشا الله بس خو په خوشاله او زکه چې قابل دي. د دې انټرویو نه پس اسی غو د ډیر انټرویو غان د در جی ډیر د غشم ته جی د اوسا جی وی چې لکه دی بال تک درشي او لکه کور کې مور می چیرې تقریبا چې پنځل لښ پاړس ویډیو غان دل کسان شي ودي او جو خو مختلف غټ غټ شي خو بس په حساب باندې پین شنو وی یار بس وی سب پیدا نشته تاسو د سم مالی مرسته ترغه اوسه پرون نه جی نه بس مطلب چې موږ په ولسم اتلسم نمبر راځو چې دل دا ویډیو کو زکل کل خفم شم چې لکه ما تری خدای پاک دا کی مری کی چې نه برشت او نه برکت شته. خو زبر زمو وظیفی درنی دی انشاءاللہ اسنا سب خدای پاکو کی کوشش پاکو چلا پکے برکت واچو د سمرستو شی دل دا گاڑی راشی دا استاد بچی چ دے کنا اند کے خدای خپل صلاحیت چوڑ دے صحیح موتا بد سرسو کو دا یو مشین گے دے دا ویل چیئر ابو تا رینج کو باقی د کے خدای پاک دمرا صلاحیت خدای بڑیر مخکزی ات پخپل چ دی بچی تا کور نستا سم محسوس اتی چ دی بس تر لازم کیو کنا بس صرف دغه لګه خواری نو نور تا خو خوشالی وتا زکه چا قابل دغه تکړه دی. ډیر ډیر مهربانی الله دې خوشاله کا اگر منو دا خدا سودیس پلار چې تاسو دای خبره تر وره دی دا وزه مختصر غونده کې دو درې خبره ده. ها استاد سره کوم چې پکمه اکیډمی کې دینن سبا دی فیصل صاحب شان تشریف وروړي جی دا مشوم تاسو سره تر شی دو میاشتو نه دی سمې سو سوې به غو سره ډېر مننه درتلو او دا وخر کولو دا مشوم چې کله نه راغلی دی زموږ د ادارې ته یو خو د دې دا کار دی چې نور مشومان چټیا نه ډېرې کوي او دې چټی نه کوي زما د ایم فیل کلاس بو د ګل دروازې نه ګل دروازې بو زموږ د اکیډمی چټی و خو دې په ګل پرز باندې مراغی یو خدا خبر دی جی بل ډیلی چې کوم ورکی ددم حافظه ډیره د نورو په نسبت لکه زه واضح فرق محسوسوم د دې حافظه کې او پیکینګ پاور ډیر ښه دی. نو لګیا یو سره د موټیویشنل سپیکر ځان ته لګولي زموږ چې کوم لینګویج لیب دی دلته انګلیسټی کې نو هغه کې دې ناستې ځان ته نیکویج سیک لګولي یا بل شر د موټیویشنل سپیکر لګولي نو دا ډېرې ښې خبرې دي چې دا دنه ډېر متحرک دی لګیا متحرک دی او دنه پکې یو پوره یو هلچل روان دی. دا راته وایي چې دا خپل سر دا ټول سیستم روان
سپورټ سره چا کوي نه جی سپورټ خدای جانشته بس خپل چې کم کوشش دی بس دا موږ شروع کو یقینو کې زموږ مقصد د دې اکیډمۍ دلته د کولاول مقصد هم دو چې چارسده کې چې کم زموږ خلک د نور زینو ته ځي یو پروفیشنل انسټیټیوشن دی ته کولو شي نو ظاهر خبره ده چې هر اکیډمۍ وړومبې لږ سلو وي بیا لږ تیزیږي نو د یونیورسټي مقصد دا غم دی چونکی زه خپله یو سوشل اکټیویسټ یم پښتون ویلی فاؤنډیشن سره زما تعلق دی نو دا یتیمانو سره کومک کول یا چې کم معذور افراد دي د دې پشا دا انسپیریشن ده دغه نامه ته ملو شوی دی تاسو نن خپل موبایل نمبر موږ سره لښه 03449009001 03449009001 دا په دې ستاسو واتس اپ هم په دې واتس اپ هم دی او سونه چې لګا داسې معذور افرادي داسې سټوډنټس وی چې لګا یتیمان وی او دغه وی کمزوري وی نو موږ غیتا فری ایجوکیشن دلته سپوکن انګلیش پلس موټیویشنل سپیکینګ او ټیوشن کلاسز هم موږ ورته فری دغه کوو جهان مننه ډیره مهرباني فیصل صاحب ستاسو ټایم راکولو مننه قدر منو معاشره حالت ترقی کوي چې بدلته چې په دې معاشره کې داسې خلک وي چې دا یو سوچ دا وي چې را زماله وځي چا ته خګړ ورورسي کم خلک چې دا سوچ لري هغه معاشره تم بیا مهذب معاشره وایو هغه معاشره تم ترقی یافته معاشره وایو تاسو په دې چا پر چل کې نظر وکئ او تاسو د خپل ځان د تاسو څخه چې آیا ستانه چا ته فائدہ ده یا وی له زیاده پارا دا سوچ پزان هاوی کې نو تاسو ته باندې اندازو شي ډیرو مرګور ته بخنه سره ویم چې به بیا د خپل ځان نفرت کوي ځنن یو خبره کوم ما چې په یو انټرویو کې دا خبر نه کړې نه مان چا دا تاسو سپور کړې ده خو نن یو موخه راړه نو زه تاسو سره شریکم ما دا د خوده کرم وی اسینه کې دام چې الله پاک کرم مینو کیږي ما همیشته دا سوچ کړې ده چې ستا تیر شوی کال سنگه تیر شو پدی کې تاسو ډیلیور کړل او دا سوچ وسنه نه دي چې زو سپین سر شم دا ډیر زړه خبره ده چې ما به دا سوچ کو چې تی یوسف ته په کمزه کې ولاړې کال پسته کمزه ته ورسېدې او ما به ځان غړو چې ته سره باندې خلاصې خوده راستي تا نه څه فائدہ ده ته په دې خو راسه ګرځې نو ستانه چاته څه فائدہ ده اوس کم از کم زما لک شانته خوب پزې دې زه چې کوم خوراک کوم زه مې زمړه زه خپل خوراک سره انصاف کوم غرض مې دا دی چې هر څه شي خو بے فیض هم شي فیصل غونده کې سړی او دا رکشا چلولو والا دا کاکا جی چې دی چې کوم تاسو ته اسکاری په دې کیمرا کې دا سړی هم بے فیض نه دی دے دے ماشریلا یو داسې بچی ورکی چې هغه سره په دې خپل وجود کې صرف یو وخت پلا خدا ماته ګډ خپ هم دا بچی سره خپل منزل ته نه رسی بلکه د پښه چې کومه قافله جوړیږي یقینا چې هغه به هم خپل منزل ته ضرور رسي نو اخر کې دا خبره کوم چې هر څه شي خو به فیض مشي